بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو مجاب تاسو به د سړین د میتودولوژي په یو لسم سفر کې کی پر نوې موضوع باندې کار وکړو چې هغه د نمونې ټاکنې غلطي دي یعنی سامپلینګ ایرر. معمولا مجاب تاسو چې کله په ساحه کې ریسرچ په کار اچو او ډاټا راټولو ځینې وخت ریسرچر د یو مشکل سره مخامخ کیږي چې هغه سامپلینګ ایرر ورته وایي او سامپلینګ ایرر همیشه چې کله کاریږي یا رامنځته کیږي یو باعث د دې دا کیږي چې په ډاټا کې چې کومه پریکړه نیول کیږي هغه پریکړه تر سوال لاندې راولي او یا خپل په ډاټا کې ویلیډیټي او ریلایبلیټي تر سوال لاندې پیدا کوي. سامپلینګ ایرر څه ته ویل کیږي؟ معمولا موږ او تاسو چې کار ور باندې کوو سامپلینګ ایرر کله چې ته ډاټا راټولوې یا په عادي توګه کله چې موږ او تاسو سامپل ولرو په یو طرف کې او په بل طرف کې پاپولیشن ولرو یا زموږ ټوله نفوس چې موجود وو اوسي کله چې د پاپولیشن څخه نمونه راټولېږي هغه نمونه چې تا ډیزایر کړی وو اوسي هغه رقم مونه اوسي په هغه کې یو قسم نواقص رامنځته شي دغه نواقص باعث د سامپلینګ ایرر دی. معمولا سامپلینګ ایرر چې رامنځته کیږي هغه د سامپل سایز پر پوهار باندې رامنځته کیږي. ځینې وخت داسې شته چې د سامپل سایز په حساب یې رامنځته نشي خو کله چې په سامپل سایز کې ستونزه ایجاد سوله د خپل سامپل ایرر دی. موږ یو بل مفکوره هم ورسره لرو هر څومره اندازه چې سامپل ایرر کې یعنی سامپل سایز ډیریږي په هماغه اندازه زموږ سامپل ایرر کمیږي ځکه ته په هماغه اندازه ستا جنرلایزیشن درجه و پاپولیشن تعداد ته نږدې کیږي یا ستا ان تقرب کوي و کیپیټل ان ته په دغه پار باندې دغه د نمونې کچه چې هر څومره ډیره شول په هماغه اندازه سامپلینګ ایرر په ستاسې په سامپلینګ فریم کې یا د نمونې په ټاکنې په پروسه کې راټیټیږي. معمولا موږ او تاسې سامپلینګ ایرر دوو شاخو ته تقسیمولی شو. یو ته ویل کیږي یو سامپل ایرر موږ ورته وایو چې دلته به زه خلاصه کړم. یو سامپل ایرر دی خپل هم دا پوینټ به کو بل بیا ولیکو نن سامپل ایرر. سامپل ایرر د معمول سره سم سټاتستیکل غلطي چې کل رامنځته کیږي هم موږ کولای شو چې سامپل ایرر ورته یاد کو یا ډیر خلاصه چې موږ یو جمله ورته لیکو کله چې د کنټرول څخه ووزی یعنی مثلا پراغه موږ اس کنټرولر وی هاف نو کنټرول نو بغټ کوم چې هیڅ کنټرول موجود باندې نیوي دا ته موږ سامپل ایرر وایو. معمولا سامپل ایرر په هغه حالت کې رامنځته کیږي کله چې موږ او تاسو د نمونې د راټولولو د اکشن په وخت کې یو دغه فعالیت په وخت کې یو دا نمونه همیشه رامنځته کیږي. بل تر ټولو عمده مشکل دا دی چې سټاتستیکل ایررز چې کله په ریزلټس کې یا په انالیسس کې یا په ازمایښت کې رامنځته سوله معلومدار خبره ده چې هغه موږ او تاسو کم ډول غلطیان دي نمونه یې غلطیان دي چې موږ او تاسو اول اقسام ورته کولای شو یاد کو. مګر ډیر کار چې معمولا صورت نیسی هغه د نن سامپل سره دی. نن سامپل څه هدف دا دی چې په سامپل سایز باندې کنټرول کیږي نه یعنی د سامپل سایز په کنټرول پورې تعلق نه لري دلته به نو ورته ولیکل شو چې یاداشت سره راشي. دا به موږ دوه ډوله ولرو یو داسې چې ځواب ورکوونکي غلطیانې دي یو نه ځواب ورکوونکي غلطیانې دي. مثلا یو ته ویل کیږي نن ریسپانس ایررز او دوهم ته ویل کیږي ریسپانس ایررز. بیا دا ار یو خپل ځان ته بیا پر اقسام تقسیم کیږي او مختلف اقسام لري خو پکت موږ او تاسو چې ډیر تمرکز دلته په سامپلینګ ایرر کې ور باندې لرو هغه پر ریسپانس ایرر دی چې کله ریسپانس ځواب ورکوونکی ځواب ورکوي د مختلفو واحدونو په طریقه باندې د مختلفو آلو د معلوماتو راټولولو په سلسله کې چې کله دوی ورسره مواجه کیږي سړونکو هغه غواړو موږ دلته په دې سامپلینګ ایرر کې مطالعه کړو. نن ریسپانس ایررز معمولا کله چې تاسو یو واحد او یا د واحدونو مجموعه د نمونې ټاکنې په پروسیجر په جریان کې تاسو کوي کله چې په هغه کې بعضی برخه یعنی پارټ یا ټوله
ځواب ورنه کړی پات سي همداسي دي ته ول کېږي نن سام ریسپانس ایررز ولې ځواب نور کول خپل یو ایرر دی یو غلطی ده چې ستاسو نمونه د ځواب د حاصلولو توانای پیدا نکړه بل اخر په د دې تاثیراتو یا منفی اغیزې بیا د ډاټا په تحلیل کې او یا د پرزیو په ازمایښت کې بیا الته انعکاس